خو ته ګورئ مختصره خبره بیانومه د الله په توفیق باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم ارشاد دی ان من الناس مفاتيح للخير مغاليق للشر وإن من الناس مفاتيح للشر مغاليق للخير فطوبى لمن جعله الله مفاتيحا للخير مغاليقا للشر وويل لمن جعله الله مفاتيحا للشر مغاليق للخير او كما قال عليه الصلاة والسلام د الله نبی وی په دې بندگانو کې بعضې بندگان داسې وي چې د خیر چابي وي او د شر تالی وي او بعضې بندگان داسې وي چې د شر چابیانې وي او د خیر تالی وي نو په آخر کې وایي چې هغه سړی هغه له دې مبارکي وي او خوشنصیبه دی چې الله پاک هغه د خیر چابي جوړه کړه او د شر تاله او هغه کس دپاره د هلاکت او تباهي وي چې هغه د شر چابي شوله او د خیر تاله شوه انس رضی الله تعالی عنه دا حدیث نقل کړی دی ابن ماجه کې بل روایت هم په دې معنی باندې د سهل ابن سعد پای کې داسې دی چې د الله نبي وایي ان هذا الخیر خزائن وایي دا خیرونه چې کوم دي دا د قرآن حدیثو دا خزانې دي ولتلک الخزائن مفاتیح او د دې خزانو چابین هم شته نو بیا وروسته وایي چې فطوبى لعبد مبارکي دی هغه بنده لره جعل الله مفتاحا للخير مغلاقا للشر خوش نصیبه دی هغه سړی چې د خیر چابي ده د شر تاله ده د حدیث مبارک کې زما عزتمندو یو قانون دی قانون چې بعضې بندگان د الله نبي وایي د خیر چابینې دي یو ځای ته چې راشي خیرونه دې خواره شي یو ماحول د دې راشي د هغه په وجه باندې ګناهونه منکرات او بدعات او خرافات ختم شي او بعضې بندگان داسې ضرري بوټی وي چې د شر چابینې وي یو ځای ته چې راشي به د ده نفس کې شر وي هغه مجلس ماحول ټول د فساد نه ډکي نو زما عزتمندو خوشنصیبه انسان د الله پیغمبر وایي هغه څوک دی چې هغه الله پاک د خیر چابي وګرځول بل حدیث مبارک کې راغلی د امام ترمذي رحمه الله راوړی دی د ابو هریره رضی الله تعالی عنه نه نقل دی دی وایي چې زه د الله د نبي سره ومه د الله نبي چې ان النبي صلی الله علیه وسلم وقف على ناس جلوس څه خلک ناست وو د هغوی خوا کې ودرېدم نو د الله نبي وفرمیل دې خلکو ته چې الا انبئکم بخیرکم من شرکم تاسو ته نه درښیم چې داسې کې غوره انسان او ناکاره انسان څوک دی نو ابو هریره صاحب وایي چې قال فسکتو دا خلک غلي شو وایي د الله پیغمبر دا خبره درې پیرې وکړه په دې کې یو نوجوان ودرېده فقام الرجل یو سړی ودرېده وقال ویل یا رسول الله اخبرنا بخیرنا من شرنا موږ ته بیان کړه چې څوک غوره انسان دی او څوک ناکاره انسان دی نو د الله نبي وفرمیل خیرکم من یرجى خیره ویؤمن شره غوره او بهترین انسان هغه دی چې هغه نه خلک د خیر امید لري او د هغه د شر او تکلیف چاته نه رسي وشرکم من لا یرجى خیره ولا یؤمن شره او ناکاره انسان هغه څوک دی چې هغه نه هیڅ د خیر امید نه وي د هغه د شرورو نه خلک پامن نه وي نو ځان وسوتله چې ما کې د خیر والا صفتونه دي
که د ضرر او د فساد صفتونه دي. بیا اهل علم وایي چې یو انسان به غوره او بهترین بنده څنګه جوړیږي، د خیر چابي به دې څنګه جوړیږي. وایي یو درې څلور صفتونه چې په ده کې راشي. یو چې په ده کې تقوا پیدا شي، د الله یره. په کوم سړي یا زنانه کې د الله یره ده، تقوا پکې ده، دا انسان به الله د خیر چابي جوړه کړي. تقوا دې ته وایي چې انسان امتثال الاوامر و اجتناب المناهي، ګناهونو نه ځان ساتي او د الله او د رسول طاعت وکړي، دې ته تقوا وایي. او ډېر ګران شی دی. دې د وجې نه د کعب نه تپوس کړی و عمر رضی الله عنه چې تقوا څه ته وایي. نو هغه ورته ویل چې هل مررت علی طریق ذات الشوکه، په یو داسې لاره تېر شوي چې اپل او دې پل وزغي. ویلاو ویل بیا څه کې ته؟ ویل د جامې داسې راغونډومه چې یو طرف بل طرف نه وي د ازغي دا بدن خوږ نه کي. وایي دقې د تقوا وایي چې دنیا کې به د ګناهونو د الله د نافرمانو نه مؤمن بنده داسې ځان راغونډوي. من کې د تقوا کله دا یو صفت خو راشي، دا یو جز چې امتثال الاوامر نیک عملونه کوو، لیکن دا دویم جز چې کوم پریزو سره دی د ګناهونو نه ځان ساتل، دا مرض من کې بې نیمګړی دی، دا صفت نیمګړی دی، ګناهونو باندې بیا بریک کار نه کوي. نو یو تقوا دا مهم صفت دی مؤمن بنده کې چې د الله یره وه، دا به بندګي م کوي، د ده سترګو نه به اوښکه م ځي، دا به د شپې م الله ته ودرېږي، دا به د هرې ګناه نه ځان ساتي. دویم صفت اهل علم وایي چې په ده کې صفت پیدا شي د خیرخواهي، د بل مسلمان خیرخواهي لټوي، د ګاونډي خیرخواهي لټوي، د هر بنده دپاره دا خیرخواهي لټوي. دې د وجې نه نبي صلی الله علیه وسلم فرمایي الدین والنصیحة، دا زموږ دین چې دا ټوله خیرخواهي ده. صحابه ورته تپوس وکړه چې لمن یا رسول الله، چا دپاره؟ قال لله ولرسوله ولکتابه ولأئمة المسلمین ولعامتهم. وایي دا خیرخواهي ده د الله دپاره، د الله د کتاب دپاره، د الله د رسول، امامان او عام مسلمانانو دپاره خیرخواهي ده. د مؤمن په زړه کې به د خیرخواهي جذبه وي، د ظلم نه، د زیاتي نه، د فساد نه. حدیث کې راغلی دی وایي جریر ابن عبدالله رضی الله عنه غلام ته ویل چې یو اس راله واله. نو دا لاړ یو اس یې وله په 15 درهمه واغست. ویل لکه دا د چا نه واغسته؟ ویل هغه سړی روان دی. ویل ریوله چې ریوسته، وایي دا دماغ دې کار کوي که نه؟ دا خو ډېر قیمتي دی، څنګه ارزان ورکې؟ دا غریب حاجت و مجبور و. وایي زه 6 درهمه را. هلکه وایي د دې نه هم ګران دی. وایي زه 7 درهمه را. وایي د دې نه هم قیمتي، اته 9 باندې واغست. ورته وایي اوس هم پکې زما ګټه شته. نو دې سړي ورته مخ راواړو چې دا دومره خیرخواهي دې موږ څه ولې وکړه؟ نو دی ورته څه وایي؟ الله اکبر. بایعت رسول الله صلی الله علیه وسلم علی اقام الصلاة و ایتاء الزکات والنصح لكل مسلم. منګه د الله د نبی سره دا بیعت کړي، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سم دا وعده کړي چې موږ به د مانځه پابندي م کوو، زکات او صدقه به م ورکوو، لیکن د هر مسلمان خیرخواهي به لټوو، ظلم به نه کوو، زیاتی به نه کوو، مسلمان له به ضرر نه ورکوو، د هغه د مجبورۍ نه به غلطه فایده نه اړو. وایي ځکه مې تاسو دا خیرخواهي وکړه. نن مسلمان کې شکل او ظاهري نقشې د مسلمان د نظرې چې کوم دی، یا د زناور، یا د ظالم، یا د یو خیانتګر دی. د مسلمان د مجبورۍ نه غلطه فایده اخلي. نو زما عزتمند دویم صفته چې انسان کې خیرخواهي وي. او لویه خیرخواهي څه ده؟ چې یو سړي ته صحیح عقیده وښې، صحیح عمل ورته وښې، صحیح سنت باندې پوهه کې. دې د وجې نه زموږ دعوت بار بار دا وي چې قرآن حدیث دا د نجات هغه اسباب دي. قرآن حدیث
دا د کامیابۍ لار ده. قرآن حدیث او د جنت ضمانت دی. صفا عقیده په الله او صفا تابعداري د نبی صلی الله علیه وسلم. او دریم سبب زما عزتمندو د انسان چې هغه په ځان کې د خیروالي او د خیر چابي ځان نه جوړوي، نو دریم صفت هغې دپاره علم دی. علم سه انسان ښایسته کېږي. د علم په وجه باندې انسان د انبیاو وارث ګرځي. د علم په وجه باندې معاشره کې رڼا راځي. د علم په وجه باندې بنده الله پیژني، د مور او پلار حق پیژني. نو په کار دا ده چې انسان کې د علم صفت وي. په خپله د ده نه موقع تلې ده، خپل بچي علم ته کېنوه، حفظ ته کېنوه، قرآن ته کېنوه. په خپله د علماو سره د هغه د درسونو سره تعلق جوړ کړه. زموږ دا دور داسې دی چې دا مسلمانان د جوماتونو ته راځي، نو بېرته دومره زر وځي او دومره په منډه یې ته به یې که دا میلمانه دي چې ته درس سره تعلق نشته، د جمعې خو د بیته وختي راتګ نشته، بس صرف یو منډه ده. نه د علماو مجالسو سره تعلق لره. قیامت کې به د الله د علماو سره پاڅئ. د فاسقانو مجرمانو مجالسو سره تعلق مه لره. قیامت کې به د الله غي سره پاڅئ. نن د مسلمان بچی د فتنې مجلس سره تعلق لري، د ګناه ماحول سره تعلق لري، د ټنګ ټکور مجالسو باندې مړ دی، خواهشاتو باندې مړ دی، لیکن د خیر د خبرې نه دا زړه مات. تاسې فکر وکړئ، هر یو نوجوان 4 5 شپږ 8 ګنټې کم از کم موبایل باندې سر کته کوي، لیکن نیمه ګنټه په دې موبایل کې د یو عالم بیان اورېدو ته تیار نه دی. څومره افسوس. د علماو سره تعلق لره. که دغه هم دې د وسه نه کېږي، د دیني ادارو کې تعاون کوه، ځکه دا مدرسې، دا مراکزو، دا زما عزتمندو د دې مسلمانانو په تعاون رواني. ملایک نه راځي چې پیسې راوړي، پیرین یا بل مخلوق نه راځي. دا زمونږ او ستاسې د مسلمانانو په تعاون رواني. دارنګې علماو سره تعاون کوه، طلباو سره کوه. دا داسې دي لکه د علم چابینې دي، قیامت کې به د الله دوی سره پاڅي. لیکن زمونږ 80,000 50,000 1 لک 1.5 لک 2 لکه د میاشتې خرچه د هر یو کس تقریبا د اکثرو د کور ده، لیکن په 2 لکو کې 15,000 روپۍ په جماعت مدرسه کې نه لګي هره میاشت. څومره افسوس دی. یو سړي 1 لک 2 لک 3 لکه خرچه ده او د هغه یو 15,000 روپۍ میاشت یو جماعت، یو عالم، یو مدرسه کې نه لګېږي. دا دې په ځان ویرېږي زما مال کې به الله څه برکت راولي، زما ژوند کې به الله څه برکت راولي، زما بچو کې به څه برکت راشي. کمال دا نه دی چې ډېرې وګټي او وی ساتي او په خپلې وخوري، دا کمال نه دی. کمال دا دی چې ویم خوري، ویم ساتي او دارنګې د خیر په ځایونو کې وم لګي. نو زما عزتمندو، یو څه ناڅه میاشت کې یو دیني اداره کې، یو مدرسه کې، د یو عالم خرچه کې میاشت کې یو څه ناڅه خرچه ورکوه، الله به دا ټوله میاشت ستا د ژوند او د مال کې برکت واچي. نو دریم صفت څه دی؟ د علم او د علماو سره تعلق لرل. علم هغه رڼا ده چې انسان دنیا کې هم ښایسته کوي او آخرت کې. څلورمه، که د خیر چابي ځان نه وی جوړی، نو د دعوت جذبه ځان کې پیدا کړي. د قرآن او حدیث د دعوت جذبه، د صحیح عقیدې دعوت، د صحیح نظریې دعوت. نن وګوره څومره دعوتونه کېږي. د یهود نصاراو دعوتونه روان دي، دارنګې د بدعاتو او د شرکیاتو دعوتونه روان دي، لیکن د قرآن او حدیث دعوت جذبه هغه نن مسلمان کې نشته. نو دا 4 صفتونه ځان کې پیدا کا، الله پاک به یې د خیر چابي وګرځوي. دې د وجې نه زما عزتمندو محترمو، د اختر مبارکې ورځې دي. په کار دا ده چې من کې دا ښایسته، دا د کمال صفتونه وي چې الله زموږ دنیا هم ښایسته کړي، آخرت هم الله زموږ ښایسته کړي. او را روان اختر لګېدی شي چې موږ کې بعضې ژوندي او بعضې خاورو کې پراته وي. نو ښایسته ارادې کوه، ښایسته خلکو سره ناسته کوه، ښایسته ځایونو کې مال لګوه. دارنګې د ژوند مختصرې ګړۍ دي،
نن ژوندی سبا به مړی بیا به ارمان کې. دې د وجې نه دا اخرنی وصیت کومه چې دغه انسان ډېر خوش نصیبه دی چې د هغه تعلق د الله بندګۍ سره دی، د الله د کتاب سره دی، د ښایسته علماو سره دی، او د فتنو د ګناهونو د ماحولونو نه دا انسان ځان ساتي. دا ډېر خوش نصیبه او مبارکه انسان دی. الله دې موږ او تاسې ټولو ته دغسې د خیر چابینې او د کمال بندگان دی الله زموږ او ستاسې نه جوړ کړي. آخر کې دا اعلان دی کله دا چنده اختر کې کېږي د ټولو ورونو خدمت کې عرض دی د جومات مدرسې به د چنده کې ملګري اخلاص کوئ. زموږ او ستاسې د لږ لږ اخلاص په وجه باندې انشاءالله ډېر کار کېږي. الله دې موږ او تاسې ټولو ته په دې خبرو باندې د عمل کولو توفیق راکړي. وصلی الله علی نبینا محمد.